سلامونه او احترامات په دې هیله چې ټول به روغ جوړ او صحتمند اوسئ. په نننۍ ویډیو کې د ګوګل اډسنس اکاونټ د ویریفای کولو پروسس درته ښیم. په ګوګل اډسنس اکاونټ کې ملګرو تر ټولو نه اولنی سټپ چې د ویریفیکیشن راځي هغه ایډنټیټي ویریفیکیشن ده. هغه ویریفیکیشن به موږ تاسو په آی ډي کارت، پاسپورت یا ډرایوینګ لایسنس د سره کوو. نو دا په کومې طریقې سره موږ کولی شو؟ مکمل طریقه او پروسس نن په دې ویډیو کې درته ښیم. ملګرو لکه څنګه مې چې یادونه وکړه د ویډیو په سٹارټ کې، نو ان شاء الله په نوې ویډیو کې د ګوګل اډسنس اکاونټ د ایډنټیټي ویریفیکیشن پروسس ګورو. دا تاسو ته کوم وخت راځي ګوګل اډسنس اکاونټ کې ایډنټیټي ویریفیکیشن او څنګه بیا تر سره کولای شو چې موږ ایډنټیټي ویریفیکیشن وشي. نو په ویډیو کې به مکمل دغه طریقه ګورو. اول تاسو ته زه د ګوګل اډسنس په اړه دغه معلومات درکم. هر وخت چې کله تاسو ګوګل اډسنس اکاونټ جوړ کړئ، خپل یوټیوب چینل سره کنیکټ کړئ، ځکه ما تاسو ته د یوټیوب فل کورس پیل کړی دی او ما تاسو ته ویلي چې ان شاء الله هر یو سټپ به زه تاسو ته ښیم. نو په نوې ویډیو کې د ګوګل اډسنس اکاونټ دوهم ویډیوز جوړوم. اولنۍ ویډیو ما تاسو ته جوړه کړې وه چې ګوګل اډسنس اکاونټ څنګه جوړیږي د یوټیوب دپاره. که چېرته تاسو یوټیوب چینل مونټایز کول غواړئ نو هغې سره به تاسو کنیکټ کوئ. د ګوګل اډسنس اکاونټ د جوړولو طریقه مې ورته ښودلې وه، د ویډیو په سر کې پای بټن کې لینک هم کتلی شئ، ویډیو په ډسکرپشن کې هم کتلی شئ. زموږ یوټیوب چینل ته راشئ، په هغې کې پلی لیست ته لاړ شئ، په پلی لیست کې وګورئ یوټیوب فل کورس. په هغې کې به انشاءالله ټولې ویډیوګانې تاسو د یوټیوب او د اډسنس په اړه کتلی شئ. څومره معلومات چې تاسو په دې کورس کې کتلی شئ، انشاءالله راتلونکي کې به نور معلومات هم تاسو سره شیر کوم د یوټیوب او د اډسنس په اړه باندې. مخکې مې تاسو ته بله ویډیو هم جوړه کړې وه چې یوټیوب چینل څنګه جوړولی شو، خو په دغه پلی لیست کې به زه تاسو ته ټولې ویډیوګانې در کوم. هره ویډیو څومره معلومات چې د یوټیوب او د اډسنس په اړه په دې پلی لیست کې تاسو کتلی شئ زموږ په یوټیوب چینل کې یوټیوب فل کورس کې. ملګرو اوس به زه تاسو دا وایم، زیات کسان وایي چې موږ ته ایډنټیټي ویریفیکیشن څه وخت راځي؟ کله چې تاسو یوټیوب چینل مونیټایز کوئ. ګوره ګوګل اډسنس اکاونټ د ویب سایټ سره هم کنیکټ کیږي او د یوټیوب سره هم کنیکټ کیږي. یعنی زیات کسان په ویب سایټ کې کار کوي، هغوی کولی شي ګوګل اډسنس له لارې پیسې ترلاسه کړي، یعنی ویب سایټ یې جوړ کړی هغې کې ورته ارننګ راځي. او بیا زیات کسان یوټیوب چینل وي ویب سایټ کې کار نه کوي، نو دواړو ته کار کوي. نو موږ او تاسو زیاتره یوټیوب دپاره کاروو، ځکه ویب سایټونو کې زیات کسان دومره کار نه کوي، خو دواړو ته استفاده ترې کولی شي. کله چې تاسو یوټیوب چینل مونیټایز کوئ، اپلای په وخت کې تاسو نه ګوګل اډسنس اکاونټ غواړي. ګوګل اډسنس اکاونټ چې کله تاسو ورسره کنیکټ کړئ او بیا کله تاسو سره په یوټیوب کې $10 پورې پوره شي، که هغه په اوله میاشت کې وو، که په دوهمه کې وو، که په درېیمه کې وو، خو کله چې ستاسو $10 د یوټیوب نه لاړ شي ګوګل اډسنس اکاونټ ته، په هغه وخت کې تاسو ته د اډسنس اکاونټ کې نوټیفیکیشن خبر راځي چې خپل ایډنټیټي ویریفیکیشن وکړه، ټیکس فارم ډک کړه، ایډنټیټي ویریفیکیشن وکړه. خو نننۍ ویډیو زموږ د ایډنټیټي ویریفیکیشن په اړه باندې د ټیکس فارم په اړه باندې به تاسو ته بله ویډیو جوړوم. نو هغه ایډنټیټي ویریفیکیشن آپشن چې کله تاسو ته ګوګل اډسنس اکاونټ کې راشي، دې مطلب دی تاسو ته وایي چې خپل ځان موږ ته معرفي کړه، ته څوک یې، خپل اسناد موږ ته ولېږه، آی ډي کارډ انځور ولېږه یا د پاسپورټ ولېږه، دا درنه غواړي. صحیح ده؟ نو دا په کوم طریقې سره ترسره کولی شو؟ راځئ د موبایل په سکرین کې د دې پروسس او طریقه ګورو مکمل. ټول نه مخکې ملګرو زه ځم او په ګوګل کې سرچ کوم اډسنس لوګین، یعنی ټول نه مخکې به زه هغه اډسنس اکاونټ ته ساین ان شم، لوګین شم، کوم چې زه اوس ویریفای کول غواړم ایډنټیټي ویریفیکیشن کوم. نو ګورئ اډسنس لوګین لاندې راغی، دغه اډسنس لوګین باندې اوکې کوم، هماغه ایمیل هماغه اډسنس ته لوګین کېږم کوم چې ما سره $10 پوره شوي دي او زه اوس د هغې ایډنټیټي ویریفیکیشن کوم. دغه اډسنس ما د پاکستان د ګوګل اډسنس اکاونټ ده. سرچ کې به لاندې کوم شی په ګوګل کې موږ سرچ کړو اډسنس لوګین، نو دلته صفحه ګورو د اډسنس ته ساین ان کیږو، یا تاسو ډایرکټ هم کولی شئ google.com/adsense لوګین. صحیح ده؟ دغسې یو اډرس ته په هغې باندې تاسو کولی شئ چې ډایرکټ تاسو ته د اډسنس د لوګین ساین ان صفحه راواوړي. خو په ګوګل کې ما سرچ کړل، دلته ګورئ ساین ان ټو اډسنس، نو دلته ساین ان ټو اډسنس باندې بیا اوکې کومه، ساین ان ټو اډسنس ورته انتخابو. غواړو چې خپل اډسنس اکاونټ ته ساین ان شو، یعنې ټول نه مخکې ساین ان کېدل مهم دي. هغې نه بعد به موږ پکې ایډنټیټي ویریفیکیشن د ګوګل اډسنس اکاونټ کمپلیټ کوو. ملګرو دغه کوم ریکارډینګ چې زه کومه تاسو ته مخکې مو ویلې، دا زه پاکستان کې په موبایل سکرین یعنې ویډیو کال باندې موږ لګیا یو، زه هغه ته پروسس ښیم او هغه همغې طریقې سره دا اوس کوي، لکه پاکستان نه ماته ایډنټیټي ویریفیکیشن کمپلیټ کوي. یعنې دا تاسو وګورئ ملګرو google.com/adsense، تاسو دې ته که لاړئ تاسو ډایرکټ ساین ان صفحه راوړي د اډسنس، دلته ګیټ سټارټډ باندې به اوکې وکئ، نو بیا تاسو لوګین کېدلی شئ. نو ګورئ ګیټ سټارټډ باندې اوکې کوم، دلته چې کله تاسو ګیټ سټارټډ اوکې کوئ بیا درته صفحه راوړي چې تاسو خپل کوم ګوګل اډسنس اکاونټ هغه ایمیل به تاسو انتخاب کوئ. نو دلته یوز انادر اکاونټ، یعنې دا پاس چې کوم ایمیل ده په دې باندې موږ اډسنس نه ده جوړ کړی، نو یوز انادر اکاونټ باندې بیا اوکې کوم، یعنې غواړم چې بل اکاونټ اوکې کوم، کوم باندې ایمیل باندې چې ما اډسنس جوړ کړی ده هماغه ایمیل ته دلته ساین ان کېږو. نو ګورئ ایډ اکاونټ ټو ډیوایس، دلته به په دې باندې بیا اوکې وکړو، دې ډیوایس ته زه اکاونټ ساین ان کوم. نو ملګرو دا به زه زر ورته ساین ان کوم، دغه ایمیل چې کوم زما د ګوګل اډسنس اکاونټ ده.
نو دا د ملګرو دلته ایمیل او دلته به ایمیل او پاسورډ ولیکم زه بیا دلته چې دا مې ولیکل نو ساين ان کیږو دیتا دا د ملګرو ما ایمیل او پاسورډ ولیکم ته وایي چې تاسو پر ریلمی کې دا یس ټیپ کوي چې تاسو ترڅو زه ورته اکسس ورکم هغه ته چې هغه الته پاکستان کې زما د ایرسنس اکاونټ ته ساين ان شي ګوري یس اټ از می باندې اوکې وکړئ اسلام آباد پاکستان نه دغه لوکیشن راغی اوس الته د ګوګل ایرسنس اکاونټ ته ساين ان شولو او دغه طریقې سره به تاسو خپل د ایرسنس ایډنټیټي ویریفیکیشن کوګوري یس آی ایم ان نو دا به ورته انتخاب کوي یعنی منګه اکسس ورکړلو د موبایل نه یو بل ډیوایس ته آی اګری به بیا وکې کو ترڅو زموږ ایرسنس اکاونټ خلاص شي نو په دغه طریقې سره که چیرته تاسو اکاونټ د ګوګل ایرسنس د پاکستان وي نو دغه یو لار ده چې تاسو په افغانستان کې هم کولای شئ چې ویریفای کړئ یعنی ګورئ اکاونټ زما د پاکستان د زی ویریفای کوم ایډنټیټي ویریفیکیشن په افغانستان کې کوم خو په دغه طریقې سره کوم تاسو په سکرین کې ګورئ چې هلته دایره تکي زور ته طریقه خیمه ګورئ زما د ګوګل ایرسنس اکاونټ ته ساين ان شولو دغه ګوګل ایرسنس اکاونټ ورته خلاص شولو د کې ما سره د یوټیوب نه $10 پوره شوی دي اوس ګورئ ویریفیکیشن چیک یعنی دلته ګورئ یور پیمنٹ آر currently on hold ده نو ګورئ اکشن ریکوایرډ صحیح ده ټو ریلیز پیمنٹ نو دلته اکشن ګورئ په دې اکشن باندې به اوکې وکړئ یا په دغه پاس 3 لاین باندې اوکې وکړئ لاندې ویریفیکیشن چیک یا پیمنٹ انفو ته چلاړئ تاسو دا سفر راوړي دې کې ملګرو دغه یو تھرد پارټي نوې ویب سایټ ده چې دې ته به تاسو وړي دلته ایرسنس لیکلي ټیک اکشن باندې به اوکې وکړئ اول ته به تاسو ایډنټیټي ویریفیکیشن کوئ صحیح شو مخکې به ډایرکټ دلته د سراتل چې تاسو خپل پاسپورت یا شناختی کارت فوټوز اپلوډ کړئ تاسو به ایډنټیټي ویریفیکیشن وشي اوس وایي چې تھرد پارټي یو بل ویب سایټ هغه باندې به تاسو بل ته ځئ تاسو بل ته ویریفیکیشن کوئ ما ورته وګورئ کړو ګورئ پریپیر ا ویلډ گورنمنت ایشو آی ډي میک شور یو ار ان صحیح ځکه تیار نه وي صحیح د معلومات چې خپل آی ډي کارت راوخلئ تاسو انزور چاخلئ نو لیټس گو باندې به اوکې وکړئ لاندې پاورډ بای ویریف نو دغه ویریف سایټ چې دا تھرد پارټي په دې کې موږ ایډنټیټي ویریفیکیشن کوو دلته تاسو ته ډایرکټ چې کله لیټس گو اوکې کې تاسو ته کیمرا خلاصيږي تاسو وایي چې خپل پاسپورت یعنی زه پاسپورت نه دا ویریفیکیشن کوم ګورئ دلته پاسپورت نه زور دی یو فوټو اخلم نو د پاسپورت چې کومه دغه مین صفه وي دغه ولنۍ چې کوم کې تاسو دغه فوټو لګېدلی وي تاسو دغه صفحې نه به تاسو یو انځور یو فوټو یعنی یو ایمیج ورته واخلئ نو ګورئ دې نه ما یو تصویر واخیستلو چې دا اکسپټ کیږي که نه اکسپټ کیږي دا صفه طریقې سره غواړي باید پوره پکې راشي باید تاسو پکې دغه بیک گراوند کې نه چې کومه غاړې چیرته چې تاسو پاسپورت یې خی دا ور سره ښکاره شي یعنی دا باید ور سره راشي نو دلته لګ لوډینګ کیږي دلته ګوري ټرای اگین راغی چې تاسو پاسپورت باید په دې طریقې سره تاسو ته مثال درکړي چې دا صحیح نو ټرای اگین باندې بیا وکړو کومه دا پاسپورت نظر په صحیح طریقې سره بیا انزور یعنی بیا فوټو اخلو دلته ټرای اگین باندې بیا وکړو کومه ګوري ورته دا وری زلګ دا پاسپورت کې باید د لیکل پاسپورت نمبر تاسو نیم د هر څه صفه راشي تاسو فوټو نو دا لري ورته یو بیا دغه فوټو کیپچر کوم یو بیا ورته اخلم چې دا اکسپټ کیږي کنه اکسپټ کیږي نو دا ور مې لګ صفه واغستلو لیکل هر څه پکې صحیح راغلل لوډینګ شروع شول ګورو ان شاء الله دا ور به ویریفای شي دا د پاسپورت کار خلاص شول اوس تاسو ته مخامخ فرنٹ کیمرا خلاصيږي تاسو وایي چې خپل یو سیلفي هم واخلئ وس نو دا وس ګوري چې پاسپورت کې کوم فوټو لګیدلې او تاسو سیلفي دواړه سره میچ کوي چې بالکل د تاسو یې نو دغه لپاره ګوري فوټو ما واغستلو دغه یعنی هغه فوټو واغستلو خپل ځکه پاسپورت دی هغه خپل فوټو واغستلو نو فوټو پروسس ایمیج کوالټي چیک ډاکومنت او بایومټریک ویریفاید هر څه وشول ګوري ټیک مارک شو فائنلایزینګ د ډیسیژن نو زمون کار ګورل تخلاص شو بس اسانه پروسس و چې کله فقط تاسو د پاسپورت یو عکس ورته واخلئ بیا تاسو ته مخامخ کیمرا خلاصيږي بس الته به تاسو خپل چې کم چا پاسپورت وي باید مغه دا ویریفیکیشن وکړي بل څوک نشي کولای یعنی ما اوس د افغانستان نه نشو کولای ځکه ګوري ثانک یو ګوري ثانک یو ماته راغی یور ویریفیکیشن ډیټا هیز بین سکسسفلی سبمیټډ نو سکسسفلی زمونږ د ایډنټیټي ویریفیکیشن د پاکستان د ګوګل ایڈسنس اکاونټ وشولو ګوري اوکې ګاټ اټ بس دغه طریقې سره تاسو په افغانستان کې هم کولای شئ خو باید تاسو د ویریفیکیشن هغه کس وکړي په پاکستان کې چې د کم کس په اسناد یعنی په پاسپورت یا شناختی کارت باندې تاسو ویریفیکیشن کوي هغه کس باید موجود وي یعنی دغه یو سیلفي هم غواړي هغه ته مخامخ کې مرخ خلاصيږي یعنی موږ د نشو کولای چې هغه د عکس راولي ول په افغانستان کې موږ وکړو بیا سیلفي موږ څنګه ورته واخلو خو موږ نشو اخیستلای نو باید هغه کس په پاکستان کې وکړي چې د کم کس په اکاونټ باندې تاسو دغه ګوګل ایڈسنس ویریفای کوي دا دی ګوري زما ایڈسنس اکاونټ پیمنٹ انفو تراغون دلته به تاسو ګوري په لاندې پیمنٹ کې ویریفیکیشن چیک باندې به تاسو اوکې وکړئ دلته به تاسو ته سکسسفلی کمپلیټډ لیکلی وي دغه مکمل پروسس په دې هیله ویډیو خوښ شوي لایک کول مه هېروئ ضروري د سره لایک کوئ تاسو مې طریقه وښودله چې په افغانستان کې هم تاسو د پاکستان ګوګل ایڈسنس اکاونټ ویریفای کولی شئ ملګرو یو څو خبرې در سره یاد ولرئ دغه ویریفیکیشن چې ما وکړو دا د پاکستان ګوګل ایڈسنس اکاونټ چې د ویریفیکیشن ما ډېر مخکې وخت کې کړی و نو په دې خاطر
خاطر هغه ویډیو ریکارډینګ ما سره اوس مې ویډیو تاسو ته ایډیټ کړله او اپلوډ مې کړه، طریقه مې درته وښودله. دا ویریفیکیشن د پاکستان ګوګل اډسنس اکاونټ ویریفیکیشن او په پاسپورټ باندې ما وکړلو. صحیح ده. ویریفیکیشن په آی ډي کارت باندې کیږي، په ډرایوینګ لایسنس باندې کیږي، په پاسپورټ باندې کیږي. که چیرته تاسو غواړئ چې په آی ډي کارت باندې وکړئ، یعنی مثال که تاسو اډسنس د هر هیوادي د هر ملکی نو پالته تاسو ورته آی ډي کارت انتخاب کړئ. بیا په آی ډي کارت کې تاسو کولی شئ چې همدلته په افغانستان کې یئ که په هر ځای کې یئ، هغه کس نه که مثال تاسو ملګری هر څوک یې هغه ته ووایي چې خپل د آی ډي کارت د فرنټ او بیک سایډ انځورونه موږ ته ولېږه، یعنې د مخې او د شا انځورونه یې موږ ته ولېږه. همدلته هم تاسو ورته اپلوډ کولی شئ. هلته تاسو نه صرف بیا د مخې او د شا انځور غواړي د آی ډي کارت، هغه به ورته اپلوډ کوئ، ستاسو ویریفیکیشن کیږي. خو ما ته چې کوم دا ویریفیکیشن وکړلو، ولې ما پاکستان کې ویریفیکیشن وکړو؟ ځکه په پاسپورټ باندې دلته دوی لایف انځور غوښتلو، د مخ سکین غوښتلو، نو هغه دلته ما نشو کولی. هغه ما ته پاسپورټ انځور لیږلی هم وای، نو یو خو د لایف انځور غوښتلو د پاسپورټ او بل لایف د فیس ویریفیکیشن غوښتلو، نو په دې خاطر هلته یې وکړو. که چیرته تاسو نه ویریفیکیشن کې لایف سیلفي وغواړي یا لایف انځور اخیستل غواړي، نو تاسو مجبور یئ چې خپل د اډسنس اکاونټ لوګین هغه کس ته ورکړئ چې هغه په کوم ځای کې کوم هیواد کې، او هلته تاسو په همدې طریقې سره ویریفای کړي. که چیرته تاسو نه لایف انځور یا لایف فوټو نه غوښتلو، تاسو هغه کس ته ووایئ چې مثال ما ته آی ډي کارت راولېږه، زه دلته ویریفای کوم. یو ما د پاکستان اډسنس اکاونټ ویریفای کړو چې دې طریقې سره، بل ما د جرمني اډسنس اکاونټ ویریفای کړی ده، آیډنټیټي ویریفیکیشن مې کړی، هغه مو همدلته په افغانستان کې کړی ده. څنګه هغې ویریفیکیشن کې ما آی ډي کارت انتخاب کړو، هلته په جرمني کې مثال چې څوک و هغه ما ته آی ډي کارت راولېږلو، خپل د آی ډي کارت د مخې او د شا انځور، دلته مې چې آی ډي کارت انتخاب کړو د جرمني په ګوګل اډسنس اکاونټ کې ویریفیکیشن کې، اول کې مې ورته د فرنټ سایډ د مخې انځور ولېږلو، په دوهم کې مې ورته بیک سایډ د شا طرف د آی ډي کارت انځور ولېږلو، هغه هم ویریفای شولو. یعنې تاسو کولی شئ په دې طریقو سره ویریفیکیشن وکړئ. دا مختلف راځي تاسو ته. صحیح ده. د هر هیواد مثال که تاسو ډرایوینګ لایسنس، پاسپورټ یا آی ډي کارت انتخابوئ، نو ویریفیکیشن یې مختلف ډول سره راځي. خو په اسانۍ سره کولی شئ ملګرو. ښه که تاسو نه لایف انځور لایف سیلفي نه غواړي، تاسو هغه نه آی ډي کارت راغوښتلی شئ، دلته هم کولی شئ. که لایف انځور یا لایف آی ډي غوښتله، فیس ویریفیکیشن غوښتلو، بیا مجبور یئ چې تاسو خپل د ګوګل اډسنس اکاونټ ایمیل او لوګین پاسورډ هغه کس ته ورکړئ، هلته تاسو ته ویریفای کړي. نو په دې هیله ملګرو چې تاسو پوه شوي اوسئ. مکمل معلومات مې در سره شریک کړل، تاسو ته په اډسنس اکاونټ په ویریفیکیشن، په آیډنټیټي ویریفیکیشن کې بیا مشکل را نشي. بلې ویډیو پورې خدای الله مسپارم. خدای پامان.